بسم الله الرحمن الرحیم نن زمونږ د ویمو ورځ او نن مون پریکټیکل پټیلی پروګرام باندې کار کوو د نن ورځ درس زمونږ دا دی چې مونږ څنګه کول شو پټیلی پروګرام کې کمپنی جوړ کو لکه څنګه چې تا کویک بوک ویل دی پام دې خبر تا لکه څنګه چې پیچتری کې کار کوي کویک بوک کې کار کوي اول کار به تاسو کې کمپنی ما جوړه کوي نو پټیلی پروګرام کې اول کار چی دی کمپنی جوړول دی چې مونږ باید اول کمپنی جوړ کړو هغه نه بعد مونږ ټیلی پروګرام ته داخله دی شو نه کمپنی جوړول نه بغیر مونږ نشو او یاد سي چې مخکې نه تا کمپنی جوړ کړی هغه خلاص کی صحیح شو نو زر اعظم ټیلی ډاٹ ای آر پی 9 دا آیکن چې تاسو سره پر سٹاپ کې شارټ کټ په ډبل کلک کوو چې کله ډبل کلک کینو تا ټیلی پروګرام سکی خلاصيږي دل تمون تا مونږ نه بیا غ پختنه کوي چې دا ټیلی پروگرام ځکه مونږ کمپنی چینه د جوړ کړی کنه اول سل باندې چې کله ته ټیلی پروگرام انسټال کړي په دغه شکل باندې غږ راځي نو دلته سر اعظم W باندې او به Alt W باندې کلیک کړئ شو کچېری غواړي دغه آپشن کې آپشن انتخاب کې مثلا ته غواړي چې دغه ورک ان ایجوکیشنل موډ خلاص کړي واخلي نو ګوره د چشي لاندې شي لاین دی آل باونی سی پامغه حرف باندې کلک کی مثلا زدلته یم کنه یا بل زکیما غواړی چې تاسو داخله شي دا ورک ان ایجوکیشنل موډ Alt W باندې کلک داخله شي ګوره Alt W داخله شو اوس غواړم چې سنگل یوزر خلاص کما صحیح شو دا موډ واخلم نو چی شي لاندې کرخه دا د آی لاندې کرخه کنه Alt نسم آی باندې کلک کوم ګوره ایجوکیشنل موډ مونږ واغستو او په هغه کې سنگل یوزر مونږ انتخاب او په دغه سی حالاتو کې کچیر غواړی دغه آپشن خلاص کی دلته بیا Alt Malt ضرورت نشته ځکه د دې لاندې کرخه نشته فقط کته غواړی چې مثلا کریټ کمپنی سی باندې کلیک ځکه د سی چې د کیپیټل دی او سی اورنګ یو تور کړی کوایټ کول غواړی کیو باندې کلیک کړي دا کوایټ صحیح شو نو نن درس زمونږ دا دی ورورا چې مونږ څنګه کولی شو په ټیلی پروګرام کې کمپنی جوړ کړو دغه ګیټ وی چې ګوري دا لاګ ان سکرین چې ګوري دلته مونږ د خپل کمپنی په اړه کې معلومات حاصل شو دا ګوري لیکلي کمپنی انفورمیشن دا څومره شین آپشن کمانډونه شل ته تاسو ګوري دا ټول کمپنی پورې تعلق لري کغواړي تا مخکې نو کمپنی جوړ کړي اگر اخلاص کی ګوره سلیکټ کمپنی باندې کلیک کړه نو لیست اف کمپنیز نو کمپنیز اون ډیسک ته سمون کوم کمپنی نه جوړ نه جوړ کړي نو زه بیا څه کوم بیا اسکیپ باندې کلیک کوم چې بیرته لاګ ان سکرین ته لاړ شم ګټوي ته لاړ شم صحیح شو کچې دا کوم کمپنی جوړ کړی غواړي کمپنی خلاص کړي خدي باندې بل لیکلي لاګ ان از ا ریموټ یوزر کچې رستا په کمپیوټر کې تا سره مثلا انټرنیټ او یو بل ځکه یو بل کمپنی دا غواړي ریموټلی ته په کمپنی کې لاګ ان شي نو دا آپشن مو ته استعمال کوي بل کچې ته غواړي نوې کمپنی جوړ کړي کریټ ا کمپنی زموږ درس نن اندازې او په دې باندې کار کوو نو د کیبورډ نه باید زکم بٹن کلک کم تر سو کریټ کمپنی آپشن انتخاب شي ماده باندې سلیکټ شي سی باندې کلک کوم نو څو ګره ماته بل سکرین راغی چې په دې سکرین کې مونږ د خپل کمپنی په اړه ټول معلومات انټر کوو او دغه نه بعد زموږ کمپنی سکیږي هم سره اول ماته وی ورور ډایریکټری داستا کمپنی چې ته جوړې دا پتا کې صرف کی ګوره سی کې یوزر پنو باندې فولډر دغه کې پبلک پنو باندې پاره کې یو بل فولډر د پنو د ټیلی ډاٹ ای آر پی 9 او پاره کې فولډر د ډیټا پنو باندې ستا کمپنی ال سب کې یکا مخ کې چې مونږه انسټالیشن کوله ال تم د پختنه مونږ وکړه که غواړی چینج کې هیڅ مشکل نشته دی خپل ادرس په تاسو دولي کیس خبره ډی ډرایو کو غواړی ای ډرایو کو غواړی هیڅ مشکل نشته دی خپل چایس ته آر څه کول شي دغه دی نه مشکل نشته دی صحیح شو مثلا د سیمه پاک دلته فرض مثال دلته سم داسی نه دی داسی پاکوم دته په ځای باندې لیکم دی صحیح شو دی کیسه ما دغه سی فولډر دی ار څه چې ته غواړې کول شي زوتم چې نه دا بای ډیفالت ډایریکټری چې دغه په اړه انتخاب شوی دا صحیح ده او د کیسه تغیرات نه راوړم صحیح شو نو دا شو سی مو ته لیکو هغه نه بعد ډبل ډاٹ یوزرز صحیح شو او بیا سلاش او واخې ډبل سلاش دی سلاش او بیا پبلکس صحیح شو پبلک او بیا سلاش صحیح ده
بیا غن روستا تیلی ار پی ناین تیلی ڈاٹ ای ار پی ناین سلاش ڈیٹا پر نمبر فولڈ صحیح شوا او انٹر نو کلک دا بای ڈیفالٹ ڈائریکٹری چیز تا پارا دا دا غن پارا او کتل غواڑل تراسا مائی کمپیوٹر تراسا مائی کمپیوٹر کی سی ڈرائیو کے گورا دا یوزرز پر نمبر نیا غادی مسا دیکھی پبلک کی مونږ سره فولډر د شیش په نوم باندې مونږ سره فولډر دا غوړه ټیلی ار پی 9 او په دې کې ډیټا په نوم فولډر صحیح شو نو دا غلطه یو شی مونږ نه پاتې شو کستا پامې دا هغه یوزر ستل ته یوزر نه دی کنه یو اسم مونږ نه پاتې شو سلاش پبلک صحیح شو او هغه نه روسته بیا ټیلی ډاٹ ای ار پی 9 بیا سلاش ډیټا او شی په خبر باندې بیا دلته مونږ یو یوزر پاتې شو او پر صورت باندې دلته یو سلاش پاتې شو مونږ سلاش ګور سی ډرایو کې شیف ډبل ډاٹ چې په نوم د کالن یادیږي بیا سلاش یوزرز ته مونږ سره بیا سلاش یو فارورډ سلاش ته یو بیکورډ سلاش ته دا بیکورډ سلاش ته صحیح شو د کی بیا مونږ سره په نوم د پبلک یو بل یوزر فولډر دی او په هغه کې مونږ سره یو بل یوزر دی په نوم د ټیلی صحیح شو ډاٹ ای ار پی 9 صحیح شو او بیا سلاش بل فولډر ته مونږ سره ډیټا په نوم باندې انټر اوس به د ضرورت نشته دا کسٹمایز کې یا رینیم کې او خیر مونږ په دې خاطر باندې چې مونږ نه پاک شو ځکه وخت نیو بل معنی پښتنه کوي چې ته د خپل کمپنۍ ته څه نوم ورکې صحیح شو څه نوم ورکې زه تور نوم تور کوم چې مثلا لیکم چې قاری مخلص صحیح شو مخلص قاری مخلص مخلص صحیح شو دا مو تور کو هاردویر اکسسریز صحیح شو دا مو تور دا مته لیکو بل معنا پښتنه کې شي د میلینګ ان کانټاکټ ډیټیل د خپل میلینګ او کانټاکټ هغه دی معلومات ډیټیل سره ولیکا نو میلینګ نیم زمام دا صحیح ده لاندې راځم اډرس ته انټر کلک کړه لاندې راځي اډرس او تولی کا اډرس کوم ځای دستا دغه کاری مخلص هارډویر اکسسریز کوم ځای کې تخرسه دکان دی چی شي دی زه تم چې کابل صحیح شو بیا स्पेस में तोर को कोटे संगी सही शवा कोटे संगी सही शवा ब्या लिखे मत अच्छे डिस्ट्रिक्ट नंबर 3 खबर पूछ हुई कैडरस ज्यादा कवल शिलान एंटर के नूर मालूम आते लान दे तू लिखे सब तरीके में आसिया मार्केट सही शवा फ्लोर नंबर 2 दाम صحیح شو مکمل معلومات ولته لیکي بیا انټر کلک غور بل ځای ملي انټر دلته راغلم نو چې هغه ځای مې خالی پری خو دا نو زه قرار کلام دی راغی ما ته بل وی خپل دغه کنټری انتخاب کا دلته خبره پوښ وی نو دلته لیست اف کنټریز دی خو ته ما ته راکې چې ستا کم کنټری دا عراق دی پکې جردن دی پکې کویت دی پکې چی شي دی پکې صحیح شو نو ګوري نیپال شو پکې عمان پاکستان ډیر کنټری دی پکې نور 11 مور کنټریز هم شته دلته لاندې پکې موږ سره پدې باندې کلیک عبارت لای شي دسي نو لاندې وګورل ته 3 مور لاندې دلته پدې کلیک کړه نو کم کنټری چې ستاسو دلته ای هغه ورته څه کېل ته ته انتخاب کې نو زه بر لاړم برزم نور برزم ګورم نو کچیر ستا کنټری دلته نه ای مثلا افغانستان دلته نشته دلته څه انتخاب ومه نن انتخاب ومه پوه شو خبر باندې او بل ما ته وی چې ټلیفون نمبر دلته ولیکا ټلیفون نمبر ځلیکم چې مثلا اتاویا پنځه ویش پښې درې سو دیرس خپل نمبر مو صحیح شو فرض مثال د ټلیفون نمبر خو مونږ نشو د موبایل نمبر ملته ولیکو لاندې کول شي خپل موبایل نمبر ولیکي مثلا دا مو ولیکو صحیح شو دا مو ولیکو خوش په خبر باندې دا دې پدې او بل ایمیل اډرس په دلته لیکي زه خپل ایمیل اډرس لیکم چې m.islam.safai@gmail.com صحیح شو دلته یو بل اپشن دی لاندې ګور لیکلی اټو بیک اپ ډیټیل دې د پاره چې زمونږه کچیر د کمپنۍ خراب شي څه تغیرات راشي نو ته غواړې کمپیوټر ستاره د کمپنۍ یو بیک اپ جوړ کړې ځان سره سیف کړل چې ته کولای شې هغه بیک اپ بیرته ریسټور کړې بیا کچیر تا نه ډیټا لاس شي بیک اپ تر باندې کولای شي بیرته ډیټا خپل لاس ته وي
اوس فلن چې شری ګوره انیبل اټو بیک اپ نو کچیر ته غواړی چې یس شي کیبورډ نه وای کلیک ای ایس ور سره لیکه انټر کلیک زما اټو بیک اپ ډیټیل چې شو یس شو نو اوس په زما کمپیوټر یا د چلی پروګرام نه دی اټومیټیک زما د کمپنی یو بیک اپ اخلي جوړی بیک اپ چیرته سیف کی ماته ته ویل چې کلم کمپنی جوړول غوړ اغلته فولډر وي چې کوم ځکه غواړی بیک اپ سیف شي کوم ځکه غواړی ډیټا په نو فولډر جوړ شي کوم ځکه کمپنی جوړ شي ټول معلوم دی بس کی جوړی کی جوړ کړی دا بیک اپ بیا کی جوړی کولم شو د بیک اپ زیم چینج کوم مشکل نشته اوس د خطر راغی ګور چې انټرم کلیک کړه د خپله کمپنی ډیټیل کې د خطر راغی دا د کمپنی کریشن په اړه کې ټول معلومات دي دلته شي اوس د کمپنی ډیټیل په اړه کمپنی په اړه کې معنی ډیټیل معلومات وړي بل ماته وی چې کرنسی سمبول کم سمبول ته استعمال نو د افغانستان چې دی اے ایف ان دی پکې صحیح شو بل دا ټیلی پروګرام چې ته استعمالای دی کی سم مینټین کول غواړي سم مینیج کول غواړي دی کی صحیح ده ګوره صرف غواړي اکاونټس اونلی یا نه اکاونټس وذ انوینټری ام غواړي انوینټری مینیجمنت دی کی اوکی ام ته غواړي مثلا اکاونټس مینیجمنت دی کی اوکی په دې کې به ته پیرول مینیجمنت هم کولای شي ته کولای شي خپل وینډر هم پکې مینیج کی کسٹمر هم پکې مینیج کی هر څه کولای شي ضرورت هم چی اکاونټس وذ انوینټری انټر کلیک هر کمپنی چې ته جوړې صحیح ده نو دغه کمپنی یو محدود هغه مشخص تاریخي مثلا د 2011 کال د 2013 صحیح شو پوښوي دا فیسکل ایر دلته مشخص کول غواړي تانه غواړي تا ته وایي چې ته ماته فینانشل ایر فرام ته ماته دا مشخص کچې داستا سالي مالی نه دی مالی کال کوم یو کال لپاره دا جوړ غواړي د کمپنی 2014 لپاره جوړې 2011 لپاره 2013 زور ته وایم چې دا کمپنی چې زه جوړوم ما د 2011 کال د پاره جوړم د 2011 مالی کال لپاره جوړوم نو لیکم چې او زما دغه فینانشل ایر نه دی دا د کوم ځای شروع کیږي زه تم چې اول 2011 ښه او بوکس بیګینینګ فرام دغه انټری چې په دې کې کول غواړی ته کنه دا د ډیټا د خپل انټر کول غواړي د کوم میاشتې کول غواړي تاسو زه تم چیرې نو زیاتره خلک جنوري اخلي نو ته کولای شې ته چیرې ما کمپنی جوړ کړې ده مثلا په 2011 کال کې اول نه خو ان هیڅ شی مې خرڅ کړی دی انټری من د کړې انټری فقط د دویمې میاشتې صحیح ده اول تاریخ 2011 کوم دی نه شروع کوم صحیح انټر کلیک پوه شو خبر باندې دلته نه پښتنه کوي چې فینانشل ایر دې ماته مشخص کړ او دلته ما نه پښتنه دا کوي چې ضرورت د کم میاشتې د کم تاریخ او د کم کال نه تغواړي دا ډیټا دې پدې کې تزان سره سیټ کی دلته دا ریکارډ ځان سره وساتي او دا تاریخ باندې ما دا کمپنی دا کال لپاره جوړوم او انټری پکې دا میاشتې دا تاریخ نشو وړاندې کې سب شي بل خبره چې د دې کلان دې مو سره د سکیورټی دا په سکیورټی کې معنی پښتنه کوي چې ورورا ته دلته خپل د کمپنۍ لپاره یو پاسورډ ورک پاسورډ ولې ورکوم خپل کمپنۍ لپاره د دې لپاره چې زمونږ د کمپنۍ سکیورټی های لیول شي هر څوک خلاصو ولې ونی شي نو ځکه موږ پاسورډ ورکو نو ماته وی ګوره ټیلی والټ پاسورډ اف انی ار یو پاسورډ چې ورکې ورکو زه ته لیکم چې شف مثلا اټ 3 2 1 پاسورډ زمونږه ډیر ویک دی ګوره پاسورډ سترنت از ویک نو زه څه کوم لیکم چې لاندې تر لازم وبخې بدل لرم لیکم ا بی سی 8 3 2 1 صحیح شو بیا مې انټر کلیک کړ لاندې بعد ما ته بیا وشي ریپیټ پاسورډ لیکم چې ا بی سی 8 3 2 1 صحیح شو انټر مې کلیک پاسورډ کوم کمپنۍ ته ورک اوس چې کله زه دا کمپنۍ خلاصوم نو مار نه دی دا پاسورډ وایي بل ما نه پښتنه کې ګوره وارنینګ فورګیټینګ یور ټیلی والټ پاسورډ ول رندر یو یور ډیټا ان یوزبل کچېره تا نه دا پاسورډ یاد ووت نو بیا ستا دا ډیټا میټا نه دا ان یوزبل ته دا نه استعمالولای دلته یوز سکیورټی کنټرول غواړي چې نور کنټرول په دې خپل هغه باندې ولري کچېره نو کلیک کې په دې معنی چې نه مغه یو پاسورډ کفایت کوي ته بس او کچیر دی یس انتخاب کوړه دلتا او انټر ته کلیک لاندې دا نو معلومات مو واړي ما ته وی نیم اف د ایڈمنسټر
دا کس نوم راکا هغه یوزر نوم راکا داستا کمپنی مینج کوي د هغه ایڈمنسٹریټر زه ورته یو یوزر ورکوم په نوم د اسلام صحیح شوه او دا ته پاسورډ ورکوم چې شه او موږ لکه چې ای بی سی 8321 هماغه پاسورډ فرض مثال یا بل پاسورډ تلیکم او تلیکم چې افغان 8123 صحیح شوه بیا مې انټر کړ لاندې بیا پاسورډ نه غواړي لیکم چې افغان 8321 مې ورک یو 239 صحیح شوه او بیا به انټر کلیک چې کله دې انټر کلیک کړ کورل ته ماته یو میسج راغی forgetting your password will render your data inaccessible okay مشکل نشته دی کچې دې پاسورډ یاد وته ته دا ډیټا ایکسس کولای نشي بل معنی پښتنه کوي use tele added features بازي د سي نو فیچر دی په دې ټيلي پروګرام کې چې ته کول شي خپل دغه ټيلي نه دی اډټ کې صحیح شو هغه فیچر استعمالول غواړي که غواړي ته یاس ویډیو کو کنه غواړي دوه مهمه خبره زه تم شي نه غواړم او بل خبره مان لاندې پښتنه دا کوي this allow opening in educational mode no غواړي دا ستاد ټيلي پروګرام نه دی په ایجوکیشنل دا کمپنی دی په ایجوکیشنل موډ کې خلاص شي که نو د کلیک په دې معنا چې خلاص دي شي او که یس ته کلیک دس الاو نه خلاص شي زه تم چې دا بای ډیفالت سید دی کې تغیرات نه راوړم بیا انټر کلیک کوم چې انټر دې کلیک کو ګور اما غدل ته باز نور معلومات دی بیس کرنسی انفورمیشن په اړه کې خبره معلومات چې ورکړي ما غلط راو د کرنسی سمبول زموږ چې یو اے اف نو راغلی په دلته فارمل نیم د دې چې دی زوتن مثلا فارمل نیم زه تا ما اے اف ان لیکم صحیح شو افغانستان کرنسی صحیح شو او نمبر اف ډیسیمل پلیس افغانستان کرنسی دا متولې صحیح شو دا سمبول دی او فارمل نیم دی بلکې بلکلی نمبر اف ډیسیمل پلیس کچې دلته ته ډیټا انټری کې کنه نمبر انټری کې نو هغه ته غواړي سو خاني اشاریه ریشو سره مثلا زر لیکم زر سره بیا نقطه راځي او اشاریه راځي اشاری نه خوته دوه د ډیسیمل پوینټ راځي نو تن دوه خاني اشاریه بای ډیفالت ارزه کې استعمالي کوي بوک کې مشته نو زین کې مشته بلکلی ای سمبول سفیکس ټو اماونت دا دا اماونت غواړي د سره په شکل د سفیکس ریشي کنه غواړي زه تم چی اس صحیح شو او یس مش انتخاب کوس خبر خلاص شو صحیح شو بل کلی شو اماونت ان ملیونز کله کله د سکیږي چې ستا عادتونه ډیټا چې انټری کې کنه دا زیاتی چې مثلا لس لکه شي کنه نو دا یا مثلا کی مثلا موږ سره شل لکې بیل کی 2 میلیونه په دا شکل کې غواړی دا توخم کنه ام د سیولې کې شل میلیونه زه تم چې کوسی خده یس مو انتخاب صحیح شو پیسې چې بل کی پټ ا سپیس بیټوین اماونت ان سمبول مثلا لیکما زر افغانۍ د دې افغانۍ او د زر په منځ کې سپیس استعمالای کنه استعمالای که یست انتخاب که سپیس راځي که یست انتخاب مکو سپیس نه راځي بګي او بل دغه ډیسیمل پلیسز نه دي دا د امپرنټ شي کنه انورټ شکل باندې ډیسیمل هغه اشاریه چې راځي مثلا دوه خانه اشاریه غواړي درې خانه اشاریه څو غواړي صحیح شو چې مثلا ک پرنټ کې غواړي ما خپله تورته ویل چې دوه خانه اشاریه ماته پکار ده نو زه ورته هم چې کله ماته د عدد زما پرنټ کې مثلا بیلنس شیټ یا انکم سټیټمنټ هغه کې دوه خانه اشاریه ماته څه شي پرنټ شي نو دغه معلوماتو خلاص معلوماتو د کمپنۍ جوړول په اړه کې څه شو کله چې زه د نوښت یو انټر کلیک کوم ما نه پښتنه کوي یستا معلومات ټول تکمیل شو او دا معلومات چې تا ورکړي دا اکسپټ کړي کنه نو تغیرات پکې راوړي کچېری نور تغیرات راوړي ان باندې کلیک نو اکسپټ او کچېری غواړي چې نه دا اکسپټ دی فقط وای باندې کلیک زما کمپنۍ څه شو جوړ شو او بل چې کله ته کمپنۍ جوړه کې به ویغه بعد انټر وای انټر دلته د څه لخه غواړي چې لاندې راشي انټر کلیک او یو فیلډ پوره شو انټر کلیک لاندې راشي صحیح شو نو اوس ګوره مان لته پاسورډ غواړي پاسورډ ته مان غواړي چې ته کوم کمپنۍ چې جوړ کړې و دا پاسورډ یو پاسورډ ای بی سی 8321 صحیح شو چې دا د خپل دې کمپنۍ پاسورډ بل مان هغه یوزر غواړي بالکل صحیح شو زما یوزر سو اسلام او دغه پاسورډ شي شدي افغان 8321 انټر کلیک کزما کمپنی شو جوړ شو
مونږ خپل کمپنی ته داخل شو. زمونږ د کمپنی نوم چی دی؟ نیم اف د کمپنی قاری مخلص هاردویر اکسسریز. فعلاً تر اوسه پورې نو واچرز واچرز انټری ډیټ اف لاست انټری تر اوسه مونږ ایس انټری نه ده کړی. او زمونږ دا کمپنی جوړ کړی د کم پیریډ لپاره مونږ جوړ کړی د 2018 لپاره. کار به کوم څنګه دی انټری به کوم؟ هغه خبرې لا پاتې دی اوس کمپنی ته داخل شوی. خبره پوه شوې؟ نو دا زمونږ او ستاسو د نن ورځې درس. دا کمپنی ګوره د اول 2018 نه شروع کیږي تر د 12 میاشتې یو درس 2018 پورې. صحیح شوه. بعضې کمپنۍ داسې چې ګوره شپږ میاشتو دپاره خپل کمپنۍ غواړي ډیټا په دې کمپنۍ کې انټر کړي، نو هغه به د شپږم میاشت نه بیا شروع کړي. صحیح شوه. نو زه څه کوم؟ کیو کلیک کوم چې د خپل کمپنۍ څه کوم کوایټ کوم. دلته ګوره کیو مې کلیک کړو، ما ته وایي غواړي کمپنۍ کوایټ کلوز شي، بیا یس وای باندې کلیک کوم، زمونږ کمپنۍ څه شوه کلوز. دا اوس دا د دویمې ورځې درس.